بسم الله الرحمن الرحيم تاسو ګورئ واي ام اس لرنرز د خیبر پښتونخوا ټیکست بوک بورډ پېښور انګلیش د پنځم کلاس سټوډنټانو السلام علیکم ټیسټ اډیشن بیسډ آن کریکولم 2020 کلاس 5 سټوډنټانو مونږه په انګلیش بوک کې یونټ 1 مونږه سٹارټ کړو داغه لیسن مونږه ویلو نن به داغه چې کوم exercise de haga ba shuru ko razai chi start ko deja pore mung velo aw da di pa exercise ke banan mung so ayu sirf banan da di pa exercise ke chikam answer these questions da banan wayu page number 5 no pehla ne question de how did the people of taif treat rasulullah sallallahu alaihi washabihi wasallam د دې چې کوم انسرز دي هغه دلته مونږه پیج باندې په کاپی کې لیکلي دي ټیک شو پہله نه کوېشن دا وره یونټ 1 پیشنز دا داغي سوالونه جوابونه دي او دا پہله نه کوېشن شو وی هاو ډیډ د پیپل اف تایف ټریټ رسول الله صلی الله علیه وسلم وی کیس طرح طائف کے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کس طرح رویہ اختیار کرتے تھے انصر بتا سور کہ the people of طائف pelted رسول اللہ with pebbles injured him and mocked him دیسا معنی شو طائف کے لوگوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر پھینکے ان اور ان کو زخمی کر دیا اور ان کے منہ توڑ جواب دیا ان کے منہ پر منہ توڑ جواب دیا دے سا مطلب شو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھا رویہ اختیار کیا تھا اور اس رویہ کے بدلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کر دیا ٹھیک شو پلٹڈ مین کانی وشتل مسلسل پیبلز کانو تا وی او پلٹڈ لگاتار وشتل صحیح دا نو کم کافران چې هغه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې کاری وشتل او پیغمبر صلی الله علیه وسلم زخمی کړلو اند موکت هم او هغه نه انکار وکړ چې یو سیس شي تو ورکه یو چالا او هغه هغه نه انکار وکړ چې لری کا نو واپس شي صحیح ده انکار تیو کې نو دي تو موکت هم دریم سوال بس راځي کوېشن 2 why was رسول الله صلی الله علیه وسلم called صادق ان الامین وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا ولی صادق او الامین وی اب صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں صادق اور امین کہا جاتا ہے ندی جواب بتا سولی کے گرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم always spoke truth and very honest so people called him صادق ان الامین د دې معنی دا شو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم همیشه سچ بولتے تھے اور بہت ایماندار تھے اس لیے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا اور ایماندار کہتے تھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ډیر زیات رشتہ وینکے او ٹھیک دا او ډیر زیات ایماندار او نو دی لوجی کافرانو به هم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته صادق اور امین ویلو called him صادق and امین خبر بس راضی question number 3 وی how did رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم treat his opponent کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مخالف کے ساتھ رویہ اختیار کرتے تھے ٹھیک دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وا وی خپل کم اپوننٹس مخالف تو وی صحیح دا چې داغه خلاف وی اپوزیت ولاړ وینو اپوننٹس هغه تو وی هغه سبه څنګه رویہ ساتلا د دې جواب بولی کوي انسر رسول الله صلی الله علیه وسلم always prayed for them and treated his enemies or opponents with love and polite manner د دې سمانه شو وی اپ صلی الله علیه وسلم نے همیشه ان کے لیے دعا کی اور اپنے دشمنوں کو همیشه محبت نو دشمنوں کو همیشه محبت اور اچھے رویے کے ساتھ ان سے پیش آتے تھے ٹھیک شو لو محبت اور پولائٹ مینر اچھے رویے کے ساتھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو
هغوی به همیشه امت د پاره به څه کولو دعا به یې کوله. هغوی همیشه به یې دعا غوښتله چې الله تاسو به دې رحم وکړي، تاسو دې ورته هدایت وکړي، او دشمنانو ته به همیشه د محبت ښه رویې سره به میلاوېدو. ٹھیک شو، نو دا د دې کوم کوېسچن انسر و دا مونږ تاسو ته وکړو. انشاءالله بله ویډیو کې به څه وایو، بله ویډیو کې به د دې چې کوم نور اکسرسایز دی اورل کمیونیکیشن دا به تاسو ته مونږ درکو. ٹھیک شو، دغه ځای نه اورل کمیونیکیشن نه نو دا ټول اکسرسایز به کوو. دې سره زمونږ ویډیو سرته رسی. خپله هم کار کوئ، د مور پلار خدمت کوئ، مونږ ته هم دعاګانې کوئ، او مونږ لرا کوي اجازه. الله حافظ.